د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په تیره اونۍ کې د ملي تدارکاتو کمیسیون په نوبتي غونډه کې د شاوخوا 5 میلیارډو افغانیو په ارزښت یو شمېر پروژې منظورې شوې. یا د غونډې ته 40 پروژې د منظورۍ لپاره وړاندې شوې چې له جملې یې د 29 پروژو قراردادونه منظور، د 8 تعدیل، د 4 لغو او د 8 پروژو د قراردادونو د قیمتونو په اړه ټاکل شوو کمیټو ته دنده وسپارل شوه څو له ګټونکو شرکتونو سره بیا ځلې مذاکرات ترسره کړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د عقرب میاشتې په 28مه نیټه د کابل ښار په پلچرخي صنعتي پارک کې د بخت کمپله جوړولو فابریکه پرانیسته. محترم ملا صاحب د یادې فابریکې د پرانیستې مراسمو ته وویل په هیواد کې د سرتاسري امنیت په ټینګېدو او د فساد کچې په ټیټېدو سره اوسمهال د هر ډول لویو، متوسطو او کوچنیو پانګونو لپاره د تیر په پرتله ښه زمینه مساعده شوې او اسلامي امارت هڅه کوي چې د پانګونې کچې په زیاتېدو سره پر بهرنیو وارداتو تکیه راکمه او په دننه هیوادوالو ته د کار زمینه برابره کړي. محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د عقرب میاشتې په 28مه نیټه په خپل کاري دفتر کې له یو شمېر روسي او افغان پانګوالو سره وکتل. د دغه لیدنې پر مهال د زیربنا، صنعت، سوداګرۍ، ترانسپورت، کرنې، ریل پټلۍ او روغتیا برخو کې د روسي پانګوالو پر پانګونې په دغه سکتورونو کې د شته فرصتونو او پر ګډې همکارۍ خبرې وشوې. محترم ملا صاحب د عقرب میاشتې په 29مه نیټه په خپل کاري دفتر کې د هند او بنگلادیش هیوادونو له یو شمېر علماو سره وکتل. د دغه لیدنې پر مهال په افغانستان کې د حاکم اسلامي نظام پر تقویې او همداراز په بیلابیلو برخو کې د اصلاحاتو پر راوستلو بحث وشو. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د اوبو او انرژي وزارت له لوري د ظرفیت لوړونې د لنډمهاله زده کړو پروګرام په پراخت غونډه کې ګډون وکړ. محترم ملا صاحب په هیواد کې د اوبو پر مدیریت او سالم استفادې ټینګار وکړ او له دغه پروګرام څخه یې فارغ شوو مسلکي او تخنیکي انجینرانو ته لارښوونه وکړه څو د دغه ملي او مهم سکتور په مدیریت او د مظلوم ولس د هوساینې په موخه په پوره اخلاص او صداقت سره کار وکړي.